Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Grano zakawunko zomongo staso de nan urazi dars enwan de homographic tabe. Deban en basko che homographic tabe kame tawabo tawai aw grafe sadal rasmigi. Deban en basko. Makhle de che manga homographic tabe wayu bayat mongo staso awal natiq tawabi u bejanu. Natiq tawabi mongo staso makhle bejandeli to der darsuno ke او هم تل سنسم کې بدل تا به مرور کو تر څو چې هوموګرافیک تابع 10 منکل زره ساده او آسان شي ناتیق توابع ګلون شاګردانو 10 تاریخو ناتیق توابع هغه توابع ته وایي چې صورت او مخرج په نمونه وي چې صورت او مخرج په نمونه وي یعنی صورت او مخرج جذر لازم نه وي او یا د کوم حد طاقت کسری نه وي دته ناتیق توابع هر ناتیق توابع دا هوموګرافي تابع کېدای نشي اما هم هر هوموګرافي تابع دا بیا ناتیق توابع کېدای شي ځکه هوموګرافي تابع شرط دا ده چې سرعت او مخرج به دومره درجه په نمونه وي ځکه موږ دا سره کړی هوموګرافي تابع هغه تابع دا وایي چې سرعت او مخرج دومره درجه په نمونه وي چې سرعت او مخرج دومره درجه په نمونه وي په داسې حال کې چې ایم صفر نشي او سین صفر نشي کچیرا ای او سین صفر شو نو هوموګرافي تابع بیا په ثابت عدد بدلیږي نو فلهذا چې ای او سی به خلاف صفر وي یعنی صفر نشي د هوموګرافي تابع د ګراف سمول لپاره مونږه عمودي مجانب او افقي مجانب دا پیدا کوو د دې نو وروسته بیا بحراني نقطې ټاکو قیمت په جدول کې ټاکو قیمت بیا په جدول کې ټاکو او یو خبره مخکې مونږه دا درس کې اشاره کړې و هر تابع چې افقي مجانب لري مایل مجانب لري مایل مجانب لري او هر تابع چې مایل مجانب لري بیا افقي مجانب لري تل لپاره هوموګرافي تابع دو ډول مجانب لري چې یو عمودي مجانب دی بل یو افقي مجانب مایل مجانب لري ځکه د مایل مجانب لپاره خبره دا و چې د سرعت درجه په مخرج درجه نه دیو په اندازه لوړ نو په لهذا د سرعت او مخرج درجه یو شان دي کچیر یو شان دی بیا دا هم ګلو پیک تابع کې نه نشي دا اوس موږ ساسو د نورو